په دې هیله چې روغ جوړ خوشاله اوسئ او د خانداش به تر پای پورې وګورئ. یو سلام خپل اونری ګروپ شمس راحیل هم او زریا علی ګل هم نازم سره او خو اجمل جان چې ډیر کش کې دومره وړو بات کړې یقینو که نان بای کې په ترار په سر څوک بات زکوری ودان شمسه دا پخوانی ودونه ګوره هغې کې یو اندازه قدر زیات و. ولې وروره دسترخان به وار شو غوریان به راغل کې خوستل به واده والا به تاویده را تاویده انشاءالله چې به کم نه وي خپه شوي خو به ناسته یي ټول احترام و عزت و که نه اوس خو وروره ودونه ټول لاړل هوټل ته چې وګورې ورور انډیوال ګاپسون به واکې ډوډۍ نیولې ګر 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 ته به واته چې دا چېرته روانه ده وه وروره هغه عزت دغه پکې کم شو که نه که ګاپسون ته چې وروره ولې مخکې به د کلي کور ودونو کې ویلې چې لږ وچه ډوډۍ دا ده وروره په منډه وچو ګاپسون ته ډوډۍ مخکې مې را وړې وه که نه هېڅ هغه عزت دغه پکې نه شته که نه پخواني ودونه په دې دپاره هم خول یو لږ ته به دې واده کوو یقین وکړه د واده په شپې به ځان پټ کړی وړي والا بوسو کوټه کې کونج خلک به را ټینګ والا که راشه په تخ دې کېنئ ځا ځا ولاکه کېنم خوله کېنه وروره تا واده د لیونۍ راشه اوس وروره لکان هغه لکان نه دي یقین وکړه هوټل کې به واده روان وي پلار چونډي کوي ځه که نه دادا کار خلاص که نو حساب خلاص چې ځه که نه دادا چټي به خولې ځه که نه جنکۍ مه مغسې دي وروره د نجلۍ واده به دومره به ژړل د پلار د کور نه به حرکت ورکو یقین وکړه د خسر کور ته چې تله دومره به دا چادري په اوښکو لمده وه تا ویل چې دا کسابۍ ته وړي اوس وروره جنکۍ هم ژاړي نه خالي یو ټوکه ده نو هېوادوالو نن موږ سره څوک په خپرونه کې ده تاسو دې د کواري سره ډېر سخت اشناست یي یقین وکړه غږ هم همیش زموږ په غوږو کې ده موږ په زړونو کې ده ولې موږ د دې غږ ډېر زیات اورېدلی تاسو هم اورېدلی نو د یو جیک چک چک سره یې راغواړو خبرې څوک راغواړو شمسه استاز دی ډېر تکړه استاز دی یو عمر په میډیا کې پاتې شوی دی هغه وخت موږ په ټلویزیونو کې نه وو چې دی په ټلویزیونو باندې خپل هېوادوالو ته خدمت کړی او کار کړی د جیک چک چک سره یې راغواړو استاز سنګر نیازی استاد محترم ستړی مرسی په خیر راغلی ډیره مننه الله دې خوشاله او ژوندی خوشاله اوسې با عزت لره ډیره مننه تاسو نه چې زم د خپلې خپلې خبرونه ته راوختلم مېلمه کړم نو تاسو هم د افغانستان د خلکو په شونډو خندا راولئ مسکا راولئ د هر څوک نشي کولی تاسو د قدر وړ یاست خدای هم تر ډېره ژوندي لره مننه استاد استاد محترم په پیل کې به دا درته ووایم چې څنګه خبریال شوې ولې نام خدا ستا غږ خو ډېر قوي غږ ده ولې د نصرت فتح علي خان نه کم نه ده هغې دړکن فلم کې یو ځلې څو ځلې وې شپېته ځلې که څلوېښت ځلې خالي دړکن ویلې نو که استاد دړکن ویلې کېدای شي یو نیم سل ځلې وایي وایي چې الفت صاحب وایي شیر احمد جانه قربان وایي چې انساني رڼا پیدا شي په مغزو کې د چا چې انساني رڼا پیدا شي په مغزو کې د چا هغه کوخخ کړي په عالم کې انسانان جوړوي ډېر تفاوت شته په انسان کې د معنا په لحاظ واړه مشغول دي ځینې ځان ځینې جهان جوړوي زبردست نیازی صاحب نو زما د ویندویۍ یا د نطاقې رسنیو ته زما راتګ البته په پیل کې یو تصادف و زه لا د ښوونځي د نهم ټولګي زده کوونکی وم چې هغه مهال نو په یو محلي راډیو ټلویزیون کې د کارموندنې اعلان وشو یا دنده ورکړل شوه چې ځینې ځوانان باید په رسنیو کې کار وکړي بیا زه چې لاړم زما غږ یې چې واورېد ما د دې تر څنګ چې نطاقي به مې کوله نو ځینې مقالې به مې لیکلې مطالب به مې لیکل نو بیا زما غږ خوښ شو ستا لهجه چې ده معیاري لهجه ده غږ دې معیاري ده نو د نطاقي لپاره دا مناسب غږ دی نو بیا په مغه محلي راډیو کې مې کار شروع کړ تر هغې چې له ښوونځي نه فارغېدم بیا چې له ښوونځي نه فارغ شوم بیا کابل ته راغلم بیا مې نو په ملي ټلویزیون کې چې دلته راغلم دلته نو ازموینه ډېره سخته وه هغه وخت ځکه یو ټلویزیون وه او یوه راډیو وه بیا په اصطلاح هغه د ټولنې نخبګان به راټولول بیا ازموینه هم سخته وه بیا چې ازموینه یې واخیستله زما غږ یې چې واورېده نو زما ډیر په غږ او تلفظ او په متن باندې حاکمیت باندې ډیر حساب کو دی نو دی پوشل ماته د تا فکر کوم چې د تاقی کړي چیرته نه تاقی ما د هو د په محلي راډیو کې زه ویاندومه نو بیا ما غو چې زه کامیاب شوم تقریبا د ټولو نه په مغاول
ردیف کې راغلم بیا په لږ وخت کې بیا خبرونه راکړل نور مهم خبرونه راکړل نو بیا ورورو دا سفر تر دې ځای راغلم تاسو په وخت کې دنده غستل په استعداد او په ورتیا ولاو کو په خایستو کواره اوس خایستو کواره ډیر چلیږي په ټولې ژوند کې وایندوی لراډیو نه لکه سخت ده زکه سخت ده چې په راډیو کې اواز څیره مطرح ده زکه اوریدونکي ستا غږ اوري اواز تا نه د کلماتو سم تلفظ اوري اوري غواړي چې تا نه اوري په متن باندې حاکمیت اوري او هغه موضوع هغه غواړي تا نه تفصیل او هغه غواړي ولې په تلویزیون کې بیا 50% څیره او 50% غږ ادنه تاقیه وصل ده وی چې سل په سلو کې باید دومره خایستم نه چې لیدونکی د یو چا په خایست کې مجذوب شي محو شي او هغه اصلي حضور نه پاتې شي او دومره خدای نخواسته انسان خو بدرنګ نه خو دومره بدرنګ نه وي چې په لیدو باندې بیا خلک تلویزیون سلام علیکم وعلیکم السلام وکړلې زه داسې په شوق را روانم چې د خبرونه مې تلویزیون بټن والی نیازی صاحب نا صاحب زده خبرونو دون شوق لرم چې خبريال سم نه مشهور سم پارکور کې زما خبري شروع ګرد غوږ ته نیولې دا د خبرونو ملکلی و و نیازی صاحب 50% شکل د چهره مهمه ده اوس نه د دې خبر ته داسې چې زه باید بیرته ولاړ سم دکانداري راو بس نه سم نه ورور نیازی صاحب زه بیخي پر د خبرو مې نیم خبرونو دون ډیر اورم شه شپې کله کله په خوب کې لو خبر مبر وایم بیا د بوټ وار را باندې وسی چې د سه موږ خوب ته نه زه ډیر د خبرو شو کېم شامو بلا خبرونه درته وایم تر ازه د خبر دی ما ته خو وې استاد خو ډیر وخت په دغه درسنی په برخه کې کار کوي موږ دونه نکینه زه خو د مکتب را چې را وزم د خبرونه وایم استاد سه به زه تمرین کوم که استاد به بره وشي چې څنګه وایي نو استاد आवाज ډیر ډبل دی نه پېژم چې نه خود خوري وای دا نه خود आवाज ډبل دی دا وڅ ځان نه خود والله غدا دا یو وخت ما یو ځکه نه تحقیق ولا وې ته څه خوري کنه څه شنه استفاده کوي چې غږ دا ډول مال د خبريالانو یا د ویندویانو اغه په استلا عام استلا وصله هم دا غږ نو غږ نه به ساتنه وشي اغه شان چې ستونه خرابې غږ ته زیان رسي لغه نه پرهیز وشي ډیر توند او تیز خواړه به دونه خوري نو تم کوشش وکړه چې ستونه ته محافظت وکړي ساتنه وکړي نو ان شاء الله زه به خبرونه درته وایم باره به وای وای ډیټ ډیټ دا واښ پارس په جی دی په دولس کم ستاسو په امر راغورو د نن ورځې تازه خبرونو تفصیل ته در اثر ټکو تیرو وخت کم دی دا د خبرونو تفصیل زدر ته یو هلک انجلی ته باټي وشتلې چې اسمان در ته راښته کوم دا سه کوم ها سه کوم کله چې تز ما سره کوز دا وکی انجلی ورته ول چې یو کار وته ک نو سوار به فرې دی هلک دن زمن ډکړل دا خبر پر اندازې پاته به ورسېدی دا خبرونو سره خبره پیدا کیږي له خبرو خبره پیدا کیږي دا بیا په بل اواز کې درته نه خبر اعلان شي الله جواړي دیو د بل چې مونږ چې کوي وای چې کوم غل د خټه کو د غلا پالیز د چا پالیز ته نه نوتلې پالیز وان ونی وی دې په غوسه و ده هلکه وډه وای چې ته غلا ولیکه هلک ورته ویل چې ته ولې خپل مېرمنې ته نوې څپلې نه رانیسي پالیز وان ورته ویل چې تاسو ما د مېرمنې د څپلې سره سره هغه ورته ویل غل چې د خبره پیدا کیږي دا اوس موږ تفصیلي خبرونه د خدای په امان شامو بلا ورته چې استاد باندې خبرونه سونو مرې درکې تاسو سونو مرې راکې والا زه وایم چې خبرونه پرې ده له خبرونه تیر شه په خواني خبري اعلان به دغه سینه اسونه نه کبد ده السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او تاسو په خبرو کې د نن ورځې دلته به مچ را لیدا مچ ته به سترګې لا نه سي وای دا اوس خبري اعلان به سره کم دي تاسو په امره ګرځو د نن ورځې تازه خبرونه ته د غری دا چې ډیر آزاد په شم سره وایس لغت سره وایس نه دومره آزادیم خنه ده دومره لکه وای چې به کې نه خور دا قسم سیدا چون تلویزیون یو متحرک پدیده ده البته یعنی من کوي شو په عین وخت کله چې ضرورت شي په عین خبر کې یو ګلاس چای نوشي جام کو په وخت غسر البته مګر هغه وخت زه پیګم هغه سی هغه
اما که سیو روال و بالکل نو رختیام دسته داشته من بام او من بام نخوردو کلک بناسو که ناس من نخورم بذار سعی کنی کاوش رو لاسو خور و قلم رو واقلو یا شاید ولی کو گلاس چای استفاده کو نو آهاد وقت ما که سی تقاضا و او رسانه ای دعاما افکارو پروخانتیا که دیر امده رول داری اغیز داری نو پدیه که بیا پا افغانستان که طلوع المر ماشاءالله خلور زایی داری قربان جو زاد محترم دا مخ که دیویلی دا خبرونو وی کم سڑی خپل میرمن تزنگ وی مبارک دشه دا خبرنگاره ورز میرمن ایویلی وی نوزو خبرنگاره نیما ما تول دا مبارکی را که اگر سنگ خبرنگاره نی لاکڑم نیشو بعدی وقت دیت خبر رسوونی او دا مې وړاندې خبر رسونه یو غږ وکړه او کړه ولر او سامو ترام یو شیدا مونږ کله چې واړو همیش وای دا یو سټایل لري د فرانسې ګیره وای ګنده د فرانسې ګیره سټایل وای ته افغانستان ته وارد کړو و څه څنګه دا سټایل پخې ولا اطلاعات د سمدی اطلاعات د سمدی خو ځنه هغه په کشته یعنی بهامات شته به کې چې غدي هو البته فرانسې نه خو ما نه وارد کړی افغانستان ته خو دا هماغه وخت یو سټایل و بیا ما سره هم ښه ښکارېده تصادفا ما سره دا فرانسوي ګیره ښه ښکارېده نو بیا یو ځل مېرمنې سره مې ښار تللی وم څه توکي مې رانیول یو څوک راغی زه یې ودرولم وای سلام جوړ په خیر تاسو صفت یې وکړو ښه نطاقه ستی ښه غږ لرئ ښه پښتون یې او دا دا خو ډېر زه غږ کړم که نه یعنې اول خیر لوړ کړم وی خېژولم بیا راته ویلې وای والا دی پسته جینه لرې کړې جینه یې لرې کړله وای چې هغه ده داستا گیره چه ده تا له پختون سره زیب نکا ما ورته ویل قربان دشم ستا غږ مې واورید ستا نظر مې واورید نو دا خو زما په مخه ده نو زما په مخه ده او صحیح ده چې د رسنیو د کارکوونکو د هنرمندانو د سینما د لوبغاړو ژوند یعنی یو څه خلک پورې تړاو لري خو مطلق نشي کېدای چې یو سړی درته وایي دا وکوه دا مه کوه دا مه کوه که نه نو ما ورته وویل ستا نظر مې غواړم مننه زه به په پام کې ونیسم ته نه لاړم ښه لاړو دا ورځ بیا تصادفا تصادف ته وګوره بیا بل ځل بیا دا سړی سره مخامخ شو بیا یې راته وویل چې درسره کار مې دی ودقه بیا شي ما د مهرباني وایي والله یو ځل مخکې مې هم تا ته ویلي وو چې دا ګیره ما بیا ورته وویل ګورم ډېر ماده بادم مې ورته وویل چې اشنا کورده بدن ستا یو نظر و ما واورید نو څه عملي کول په ما پورې اړه لري ډېره مننه نو دا د سویګیری هغه دا همداسې دی چې په پای کې هغه درته ویلي تا خبره پر درول چې هغه درته ویلي چې د خبرې څه خبره پیدا کیږي استاد محترم دا راته ویل چې د طالبان په وخت کې کوم تلویزیون کې کار کوو والله شیر احمد جان بیخي ذهني پوښتنه کوي ذهني پوښتنه طالبان وخت کې هوټل زون نه وروده د خنداش پر روانه ده او لند وړکی غوډه د مخلوق استاد محترم موږ سره په پرونه کې د پاتشې د خنداش به سره یا هم خراغ لاس هغه هم د خنداش پیته او استاد محترم مخکې پښتنه کوله ولی دی په خاطر د پښتنې مخکې وي کوم شاعر شعر ویلې ډیر خلک شاعران ته داد ورکوي که نه چا ورته په داد کې خپل لور کړې یار وایي په دې شعر دې بېشکه په دا لور مې تا ته درکړه دې شاعر نه منل وای نه دا نه اخلم او نه کوم هغې له وروره دا شعر د چا ده دې شاعر ته ویلې وایي دا یې ما شعر ده وای خو لیونی دا یې تا شعر دا یې ما شعر ما درکړه خلاص سړی ډېر سخي و بالکل ولې دا واقع د علاقمندان پیدا کېږي استاد محترم مخکې مې ویلې کله چې زموږ سندرغاړي هنرمندان په بازار کې یو سندرغاړی ګوري هغې ته وایي یار دا سندره مې دې ډېره خوښېږي وړکۍ غوندې زمزمه راته وکړه که شاعر ګوري وایي یار یو شعر دې راته ووایه که نه لکه موږ غوندې کس ګوري کومینن وایي یار یو ټوکه خو راته وکړه که نه هغه ټوکه ورته وکړو استاد چې وخت راغلی چې کله ما بازار کې چادر ولې چې یاره نیازی صاحب یو خبر خو راته وایي په خدای تا خبر نه مدي هو چون موږ خو له نیکه مرغه افغانستان د درېمې نړۍ په هېوادونو کې هغه هېواد ده چې غني فرهنګ لري بېشکه او موږ ښه لیکوالان شاعران او ښه لطافان د تاریخ په اوږدو کې لرل له نیکه مرغه او خلک مو هم ډېر فرهنګ پال خلک دي
مینه پال خلق دی لخپلو هنرمندان سره لخپلو فرهنگیان سره ډېر له کوم مینه لري. هو زه ډېر ځله په ښار او بازار حتی دفتر ته په لار خلکو درولم، زما د کار ستاینه کړې، مننه کړې او تشویق کړم، هڅولم. نو د دې تر څنګ هو راته وویل چې هغه خبرونه چې تاسو په تلویزیون کې وایي که په هغه سب کې راته ووایه بیا ډېر ورته فامیلي وایي، خو یو نیم چې بیا لږ نازولی و پیدم چې بیا هغه کېږي خواهی بدېږي، نو بیا به مې ورته یو خبر به مې ورته وویلې په هغه سبک باندې. او شعرونه خو مې ډېر ورته ویلي، ځکه شعر بیا خپل شعرونه مې په یادو په ذهن کې، بیا به مې ورته کله کله ډک لپه کول. نو څوک غواړي چې هغه هم سنګر نیازی شي؟ نو اوس تا تکلیف کوي، ته څه ویل لري دې کس ته چې دا باید دې ته ورسېږي که نه شي رسېدی؟ نوم یې ورته اخلي که نوم مسکان یازی ده؟ والله که مسکا سنگر نیازیم نه وایه که نه، نو خو ما دا کس تقدیروه او هڅومه، ځکه چې هغه څوک د چا تقلید کوي چې له هغه سره مینه لري. موسیقي اورې نه کله کله؟ موسیقي ډېره اورم، موسیقی البته کله کله مست موسیقی اورم، کله کله آرام اورم، نو موسیقی سره مینه لرم. د خندا په شپه کې چې شی اوري چې ماغه ټول هیوادوالو اوري موږ تاسو اوري. نو زه به اوس له زریالي ګل استاد نه یو هیله وکوم چې دی ماته د حیران صاحب یو کلام چې هر سهار چې د چمن کنجو کنار لټوم او زه په هغو ګل څیرو کې معلومی گرا پسید چازار دے نو دروزگار غم سو اخلا خم پریدا د جانان په تصویر پروت گرد غبار دے نو ستا پہرا اشارہ باندې پوهیږي ستا ساده حمزه د هر چانا خیال شالو سدا نیازی سے خوش کړي د ایران سے ار سحر چتا چمن کن جو کنار لټوم زپها غ گل سرو کې مخ د یار لټ زپها غ گل سرو کې مخ د یار لټ سلو کی او اشنا غرک محبت میں دا گل رخو پا دنیا غرک محبت میں دا گل رخو پا دنیا غرک اس پمینا کے خواگی ملے دلدار لٹم زپہا غا گل سرو کے مختیار لٹم سحر چې د چمن کنجو کنار لټوم زپها غ گل سرو کې مخ د یار لټوم زپها غ گل سرو کې مخ د یار لټوم شونډه سودایی غوند شم کورو کله را نه پاتې سارایی غوند شم
پورو کلی را نپاتی سارایی غنده زهران دا تور غرو سکونا چا لٹم زپاها غا گل سیرو کے مخدیار لٹم ار سہر چی دا چمن کنجو کی نار لٹم زپاها غا گل سیرو کے مخدیار شام گولا ولا نیازی صاحب دا موسیقی ما جب شهید عاشقان چاوری خپل د مینی غیات په تازه کې شاعران چاوری الهام پر پورته کیږي بالکل زی چاورم ټوی کی را پای دیږي د شعر چاوری د با ماده وای وي شام گولا ما ته چا په یاد کړه د چا صد دی ویلی زه د استاد محترم نه دغه کومه کنه دی په خاطر ولې چې استاد محترم سم مخ کی یو سمو د مخ کی حکومتي دند هم مخ ته وړله نو حضور ته دا وایم چې دا په میډیا کې ډیر خوشحال وو او په ګمرکات وله په ګمرک کې مې او څنګه دا وظیفه وله او رئیس وو دی خو سولک چې ما او د خلکو دا ګمرک دی وي ننګه غواده څنګه وایم د خوس ګمرک رئیسم از ما په ژوند کې دا یو تجربه شو بالکل البته زما ډیر عمر د عمر ډیره برخه مې په رسنیو کې را شوه او پر رسنیو موږ ته ډیر څه راکړی دي د خلکو مینه راکړی د خلکو په منځ کې محبوبیت راکړی د خلکو په زړونو حکومت کړی نو واقعا په هغه وظیفه کې زه نارام وم ځکه په هغه ځایونو کې چې عواید وي عایداتي منابع وي هلته لاسوهنې ډېرې وي د خلکو مداخله ډېره وي توقعات ډېرې وي غوښتنې ډېرې وي نو زه یو کال هلته وم خو ډېر نارام وم زما کوایم چې خدای دې زما په اولاد نور د دینه اوس ساتي او اولادونه ته هم دا غدا چې هر ځای کوی خو چې ګمرک نومه ده نه زینا ځکه چې زه شاوخوا درې لسیزې په رسنیز ډګر کې وم نو زه غواړم چې په همدې ډګر کې تر پایه پورې ښه نوم ولرم او دا ځینې خلک زړه ښه کوي چې لاړ شي خو د مطبوعاتیانو د رسنیزې برخې محترمو هغه ته همکارانو زما توصیه دا ده چې که درته وړاندیز هم وشو خو مه ځئ ما ته هم داسې وړاندیز شوی و خو زه په هغه وړاندیز اوس پښیمانه یم چې نه مې وایم منلی استاد محترم هغه وایي کوم مېرمنه وه که نه دا خپل خاوند داسې مخته کړی و چې د شپې بیا دوه درې څپله کې نه بیا به نه ویده کېده نو بیا خو دا ژوند دا مېرمن بېچاره پلار کړه تللی و دا سړی عادت شوی و دا اوس په ډډه په ډډه وړي خوب ورته نه راځي که نه بیا بیرون راوتی ده کوم سایه کورې ټکولې ډز یو شی درته هم دا خپلې کیسې مه کوه خو دی بل چا ګوره چا ګوره دا دروازه هم سایه درته ځولي هغه درې څلور نه د خوب راپاسېدي که نه خپلم واده واده کوي خیریت دور چې دی دی ویل سور نه سي ویل سالور ویل ولا چې تم سي خدای کم کیسه کوي سم کنه دی خو تیار د خوبه ولا ولې سالور را ولې راچا پکړه درازو درود لغت سپیډ کنه د سور سپیډ چې خوري وي ورور نور وارو نه کلاند نه ویل ویل وي خوب میرا ها ده ده دی وه نو ما ده نو واګه چې ګمرک کی هغه خلک عادت شوی دي او هغه خلک لري هر شي کنه شرې لا دا یو خبره جالبه ده دا خبره الان ځینی وخت جنو خلکو ته ګټم رسی مثال یو وخت د بک سالو د بانس خې ډیر پیسې اغلا کړې دی ډیر پیسې اغلا نو کله چې کور ته وړه برای او بلته دا به څنګه شمارو نه هغه ته در ماشامه به غم وسه بعد اس نیازې څنګه د ماشام په خبرو کې وای چې څو پیسې خلاصي استاد سره یو پښتنا دا وای مخې دی ویل چې ځنی وخت ځنی شیرونه ملکم وای کوم ناول لیکل او دومره سخت شیرونه په دې وطن کې لیکلی عادت سخت ناول لیکل کنه چې سړی در مرګ دروازې ته ورسی و بیا خدای مګه خلکو درته چیلنج نه درکو چې والا کدا ناول لیکل خدای راضي کرا نه ژوند او هغه دا د ځواني مرحله خو ډیره احساساتي مرحله ای کنه نو دا کتاب ما مهروا په نوم باندې یو ناول دا ډېر جالب ناول ده دی کې ژورنالیزم شته دی کې پوهنتون شته دی کې مینه شته دی کې تاریخ شته ډېر دې باندې ما ډېر کار کړی و نو موږ یو سفر درلود ایران هېواد ته نو ژورنالیستیکي سفر و
نو آلتا بیا دغه یو سوژه ماته پیدا شوه. دا سوژه ډیره مهمه ای په لیکوالۍ کې چې ته سوژه پیدا کې. دا سوژه پیدا شوه چې یو ایرانی نجلۍ له یو پښتون سره مینه کوي. نو دا ایرانی نجلۍ دومره پښتونولي باندې پوهیږي چې عادي پښتانه پرې نه پوهیږي، ځکه هغه د پښتنو چې کوم کلچر ده، رواجونه دي، هغه د پښتونولۍ عرف ده، دا ټولو باندې پوهیږي. بیا نو د سره مینه پیدا کیږي. په دې کې ډېرې منظرکشۍ شوي دي، ډېر ښایسته ډیالوګ پکې کارول شوی. نو دا هلک یو ورځ د درېیمو کرایانو مارکیټ کې روان وم، مازدیګر مهال و، دا زما کتاب ورسره ده، همدغه چې ما مه هېروه دا ناول ورسره ده. نو ښایسته ځوان هم و، ما ته ویلې سلام جوړ په خیر، وایي دا کتاب لیکوال ته ما نه وزې، وایي ته باید مړ شې. ما ولې وایي چې ګوره زه دوهویشت کلن یم، احساساتي وګوره، دا مرحله دوهویشت کلنۍ مرحله، شل کلنۍ مرحله ډېر خطرناکه مرحله ده، په دې کې احساسات سړی نه شو قابو کولی. وایي دا کتاب تا لیکلی او د دې مینې داستان دې په دغه ځای کې ختم کړی چې هغه ساده خلکو خبره چې موږ درو خور کړو. او نو بیا ما ورته ویلی و چې هغه د ورور ته دا څه چې لیکل شوي دا ټول حقایق نه دي. ما له په دې بابت کې دا کپسول پېژنې؟ وای هو کپسول پېژنې. وای هو ما له په دې کپسول کې دا دارو درمل چې دي دا ډېر ترخه وي، دا اوس که عادي بې پوخه ټابلیټ شي دا به په تېرېدو کې د انسان ستونی ترخوي، خولۍ ترخوي. نو دې لپاره دا پلاستیکي پوخ ورکړي چې په اسانۍ تیر شي او ناروغ ورسره په تکلیف نه شي، د زړه بدوالي احساس ونه کوي. نو دا ناول هم چې ده نو دا وچ کلک لکه تاریخ نه لیکل کېږي، که وچ کلک لکه تاریخ یې ولیکي بیا علاقمندان نه لري څوک یې ولولي. نو دې کې لیکوال مجبور ده چې د مینې په داستان کې دا تاریخ هم راونغاړي چې لوستونکي ولولي. نو بیا وروسته پوه شو سړی بیا مې ویل چې نه داسې نه ده، خو هغه ځای کې داسې ځای کې قطع شوی و چې مقابل لوری یعنی هلته ژاړي فریاد کوي یا د چا خبره او په سر خاورې بادوي که نه. نو دته ډېر هغه کړی. بیا زما یو بل همکار و، هغې هم لوستی و، هغې هم ژړلي ورته. بیا ما ته ویلی چې والله ناول مې دې ولوست، خو ډېر مې وژړل. او خو دا سوژه ده او دا هغه ده د لیکوال، نو خو داسې بیان نه وای شوي. ما له نن خو ټولې مینې خو هم کامیابې نه وي که نه، ټولې خو هم نه سره رسېږي. بیا که دا مینه یو په اسانۍ سره ورسېږي او بل انسانان سره ورسېږي، بیا خو هغه اصلي خوند هم له منځه ځي او ډېر کله خوند په محرومیت کې وي. واقعیت چې استاد محترم موږ سره په خپرونه کې د ډېر خوږ انسان د لنډه وړکۍ د مخلوق پاسې د خندا د شپې سره السلام علیکم دوستانو، ستړي مې څه غوړي دي برخه ته بیا سره اغلاس تر توای دوستانو، تاسو خبر یاست چې څه موده مخکې د کمال آباد ولایت محبس څخه بندیان وتښتېدل، د شا د خوا وتښتېدل. نو دلته موږ سره یو ډېر تکړه او ورزشکار بیدار ځیرک په تندرست یو عسکر راسره خپرونه کې میلمه دی، داسې به پوښتنې وکړو چې دا بندیان څنګه وتښتېدل. چافرات صاحب دا څه غوري دي؟ دا خو مې ته دلته په خپرونه کې راته بده سو الله بنجان مو ترستېدل. ما بس ما څو ټول بنجان مو ترستېدل. اورینداري ځان د تراوالي نه دا دا چې دریش دغه دی خپرونه کې څه غوري دي؟ ستا سره څه خبرې لرو؟ خبرې اترې لرو چې څنګه دا بنجان د ما بس د شا د خوا وتښ په دا ته بده سوال در څخه وکړم. ازیرې شمو ګوله وکړه، سوال دې وکړه، زړه دې رانه وکړه. دوستانو دا د کمال آباد د ولایت د محبس عسکر دی چې هغه بنجان څنګه د شا د خوا وتښتېدل. ته په هغه وخت کې چیرې وې چې بنجان وتښتېدل؟ شمو ګوله زه خوام دا اوس په خوب کې وم. په خوب کې دې څه کول؟ ما یقین وکړه دوه نیمې بجو د شپو پورې ما فیسبوک کتو. ما ویل چې زه د دنیا د حالاتو نه خبر شم. ته د دنیا حالات یار یقین وکړه که نه هغه یو کس به منې دا شمس نه ده یاره. ته چې یو کومنټ کړی په یو وخت باندې چې څه درته وایم. تا
ته کومنتونه پرېږده، ته د دنیا حالات پرېږده. دا د کمال آباد ولایت دا ماباس چې تاسو هلته حسکار وې، موظف یې، دا بنجان څنګه د شا د خوا وتښتېدل؟ ته چیرې وې؟ ګوره شامو ګوره، نو په موږ باندې ولې په کار کېږي؟ زه چیرې وم؟ زه یې تاسو په زړونو کې یم، زه یې تاسو په څنګ کې یم، زه یې تاسو خدمتګار یم. خبره دا ده ګوره، بندیان چې دي دوی خو ناجواني کړې ده موږ سره. ګوره د شانه تښتېدلي دي، د شانه خو موږ ذمهوار نه یو، موږ د مخه ذمهوار یو. که د مخه نه شامو ګله تښتېدلي ول، بیا به تا لیدلی و چې ما چې شی کول. دا چې شانه تښتېدلي بندیانو ناجواني کړې دي کې موږ څه؟ ته اوس د خوب له هاوله ټک مک په ونه کې د مخې نه جاجر مې تېنه کله جاجر مې کله. عسکر باید ډېر هوشیار، ځیرک، تندرست او پر د خپل وظیفه منظم کنو کری منظم. نو ته څنګه نسوې خبر چې بنجان د شاده خوا وتله؟ په دا وخت کې ته چیرې وې؟ ګوره یو خبره ته وکړم کنه شامو ګله، زه چیرې وم؟ زه همدغسې ناست وم خو نیغه، او یو خیال مې کته، یوه سترګه مې پټه، یوه مې خلاصه، او داسې خیال مې کته چې یاره داسې یو ورځ به راشي که نه، چې په یوه میاشت ماته د تنخواګانې راشي. ذهن مې خراب ده ګوره، د برق بل باندې راغلی، درې د برق بل راغلی یم، دا اوس ته خبرې د کور د کرانه خام، دا اوس قرضدار یم. ګوره په تندرست صاحب، زه ستاسو دا پوښتنه کوم، دا بند چې دا کله ماسو دا بندیان وتښتېده د کمال آباد ته ولایت، بالکل په څه شي باندې ډېر خفه شوې چې ما بس ماسو بندیان وتښتېدل او که په بندیانو پسې خفه شوې؟ نه نه، درې بندیانو پسې څه خفه یم؟ زړه مې دغسې دغسې کېږي، ورپسې ویلي ویلي لکه مالګه چې اوبو کې واچوي. ولې ولې پر څه خاطر؟ دا بچه مړي ما نه، یو سل شپېته روپۍ یو بندي رانه قرضدار، یو سل دوه اتیا روپۍ رانه بل، او شپاړس روپۍ بل. همدا اوس مې که ساسو په کمره کې ګوري، ګوره غاړه م بند، یو رانه توپک وړی، دا مې د بل چا توپک اخیستی ده، یو رانه توپک وړی. زه توپک مې ورته د مور شیدو غوندې بخلی، خالی سوکه کې چا ځونډی ده، هغه ځونډی دې راوړي، هغه ما دنیا د لاس نه خاده. اوس یو بل سوال، ستاسو خو د شرم احساس توکي بندیان کوي او کې تاسو کوي؟ نه بالکل بندیان کوي. ولی ولی مونږ ولی شرم احساس وکړو؟ د شرم احساس باید دغه یو کی چې په شا تښتېدلې دي، په مخه به تښتېدلې چې مونږ دیته ښودلی وای چې بندیان څه شی دي. دوی چې په شا وتښتېدل، بس دوی انډیواله باید د شرم احساس وکړي، مونږ هم درغوندې په نښه وتښتېدو په مخه. دوستانو تاسو خبرې ډزې وي دا بندیان چې کله دا یا دغه کسان کارمندان دا کورنۍ دوستان چې کله ورځي دي ټاکې پورې وایي چې داخل ته ورځي چې یو شی وروړي د خوراک شی یا بل شی یا پوښتنې ته دومره بیدار وایي هلته به دې کمال خیر خیر ته. نو دوستانو د ده څخه دا سوال پوښتنه کوم چې په دغه وخت کې چې د مابس د دغه نه سلا داخلېدل، دا ستاسې چاپه چیرې ستا ټپه پر وهلې وه که نه؟ دا سلا چې دغه کمال آباد ولایت ما بس ته وړل کېدل. ګوره شامو ګله، خبره ته وکړه، ما خدای مې د غاړه نه بندوي. د دې موږ د ټاپې درې ورځې مخکې موږ د ټاپې رنګ خلاص شوی و، خو زه چې فکر کوم د موږ د ټاپې نه دې ټاپه ډېره خطرناکه و چې دا وسله مسله نه وتي، کېدای شي دا ټاپه خارجي. ولې موږ ته معلومات نه؟ یعنی کله چې خارجي ټاپه دا راغله، داخلي ټاپه بیا کوم ارزښت نه لري؟ نو ګوره ټاپه ټاپه یو ټاپه یو پاټه، زموږ پاټه دغه ټاپه ده او کنه موږ پاټه چیرته چلیږي؟ تا څنګه دا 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 ګوره څه څه سوال کی خو دا او کنه دا ما ول چې ګوره زه دا غیاس کرانو نه یم، غی سر بازار نه درز به مې ته کړی خو مې ته به ته ځکړی. خیر لږ مرات کو خیال کو تا څنګه اسکار سي دا کو توه دا خو د ما ته کی ساو ما ما ته کی ساو ما خو مکمل چکل تعلیم خلاص کر ریاست ته چې شاید ماما زوی کی نه ولې، چا د خاله زوی کی نه ولې، چا د کاکا زوی کی نه ولې، بس رو خپل خپل ولې ماملې روانې وي، صفاکاری خو له خیر اوړي. نو ځان سره فکر وکړه چې راځه د دې د ټوپک د سکینه به ډوډۍ خورو، اما خو چې سره ته سربازۍ ته راغلم. ګور زه تا مرم مر څو دقیقې وروسته داسې یو نه ګور نه درې شوی نه شی وای دا څنګه درې شوی؟ مطلب داسې مه کوه کنه، ګوره موږ دومره نازک یو اوس به درته لیدلی. دغه د شپې نوم دې کله کله وای ته وای په ذهن کې م ډېر کمزور ده، د شپې نوم دې په یادېږي؟ دا نامیشو چې ورته وای نامیشو. نامیشو څه شی؟ مثال ټانګو، راکټ، توپک، وسله، شیری او شامو. دا مې ټول په یادېږي. اځه خیر دې دا اخیری څه پیغام لري هغه بندیانو ته چې تفتېدل دي؟ ما بس خو غوته څه پیغام لري؟ پیغام ته دا لرم ګوره، دا کمره چیرته ده ګوره؟ غلام ګله یې غاړه دې بند ګوره، دین په دنیا هر چې ته چې بچم وایي ما پیسې راوړه ګوره، دا ځکه کار نه ده کړی کنه. او بل چې رمضان چیرته ده؟ رمضان ګوره بچم، رمضان
اما جرته ګولې درکړې وې د مې دې لپاره کنه د غي پیسې در باندې پاتې دي هغه تو دکاندار وی الته کاسکارې خپلونه پر اندازې پاتې ورې په مخه جسه زز زیر ځان را سوځي زز عجيبه سره تاسو بغدې تا دکانداري رئیس ته د کالته ته مونږ ته پیغام راغلی بیا نیواله په شته سم کو نه تا کبیا په ځړا باندې ورته ګاډې پلانکې پستانکې و درې لري لري بیا هم خراغلا ز خندا شپې ته استاد محترم ستاسو په نظر کې وطن به جوړ شي شیرا وطن جوړیږي ما جوړ زده وچ د ایران غوښته دم ایران او وطن هغه وخت جوړیږي چې له وطن سره مینه لرو مونږ وایو چې وطن وی هغه د یو شاعر وی هغه غیر څه چې وی دوه ځله کې سره آرام کوي یو د مور غېګه او بل د وطن غېګه د وطن غېګه دغه دوه غېګو کې انسان د آرامښت احساس کوي نو زمونږ هر وګړي ته د خدای په زړه کې د امینه ورکړي چې په هواد آباد کی او بل هواد والته خیر ورسیږي نشه نشر واستان او درو واکې نه به شیر واور کنه شیر خو ورتمن یو شیر شمس ما زه ټوکه را پیاټ ټوکه خو بکه ماته بل ټوکه پیاټ شي شي زه استاد نه دا پختره کوم کو استاد د خبرونو ویلو په وخت کې ناشتي او په دې وخت کې ورته دورندار زنګ راشي او پرنجه هم دغه وخت کې دي تراسي نو دا خبرونه وی دورندار ټلیفون ته ځواب ورکړي هاي شي کوي پرنجه یا شیرا وی هغه دا نن به نه خپل داس منګ په ننګرهار کې یو له معزز قوم دا وی کوم یو د دې قوم اروان کوم شخص وی یو چا دغه نه پختنه کړی و ام دې شخص نه چې خدای در باندې ګران ده که دور بابا هغه ورته وی دی و یاره خدای دې داسه حیران کا نو پرنجایم صح ده کچی او زمنګ دې قومندان صاحب ټلیفون صح ده او خبرونه هم صح دي خبرونه هم صح دي خو مزه مجبور یم چې زکه به کورنۍ ژوند کې تاوتې خوانه راځي دا دواړه به پریدم پرنجا او خبرونه دې دې ټلیفون ده بس ګوره دې خلک جاي مینه او قرباني غواړي کنه دې ته سړی ګوره ما ته دې قومندان صاحب خبره یاد کړو شعر به سیره په یاد کړی و استاد خپل شاګرد ولار کې نه درس پولی هغه اشتباه وکړ نه برې پر داسې پیړو علی نه کښین هلک هغه ورته لمر دې پر ځای کیږي کومندان سید نن سبا شاګردان خو هم داسې دي نه یوش څه شوخی دي لری د شریر وز ما مخ هغه ورته امر دې پر ځای کیږي کومندان سید پر ځای کښین سي هغه بل تمبل شاګرد په پای کې ناسو باور اس کار وزغه ما واګه چې شامو ګولا کیسې ډیره خوګی دي شیر باورو د استاد محترم نه او د هغه आवाज باورو چې شل کال 25 کال مخکې د رادیو د تاسو خبرې د استاد محترم راځي چې یو ادوال ټول پته مدي او شیر باورو سم زما زما یو ټول غا شاپ شوی په 1902 کال کې ملنګ هلی نومیږي نو د ملنګ هلی یو نظم بدلته وای مچ آزاد شیر دی دا به وای ما غزل هم شته خو دا بلګ زرغی منظر کې شیلری لګځه ستاسو په شي نوې څنګه نیک مرغه ورځ وا څنګه نیک مرغه ورځ وا څه پخته ور محال و ګدر خالی و لغه مازون جلو یواز ته وې د ګدر په غاړه بس پینو لپو د منګې ډکاو چې مې د خیال شاهین تر سترګو کړلې اول به مسکه بیا به سوچ کې لاړې لکه چې ستا هم زیات شوې و به بیا دې په ما نظر شو لزای پور ته وار خطا غوند شوې خزان دې ونه بایله ما درته وکتل په غټو غټو بیا هم د مینې په دود لکه حاجی چې د کعبې طواف کړي تاسو داستا لقامت وګرځیدم بیا دې ترڅنګ کې ناستم تشوې لګلرې مخامخ شوې راته لخنداش نشوې راته ودی ویل څنګه ښکاریږم ګلابي جامو کې ما ویل والله لکه پری لکه جنت کی هورا آه څومره ښکلی او سپېڅلی وه دا ورځ د مینې سهار ښایسته غرمه ښایسته مازیګر هم ښایسته ډېره زیاته مننه د سنګر نیازي نه چې راغی استاد محترم موږ خپرونه ښکلې کړله نو په پای کې کوم پیغام لري خپل هیوادوالو ته د خندا د شپې کمرې خدمت کوي ډېره مننه اول خو شعریه
تانه ډیره مننه کوم او زړه دې ول استاد نه خیر سندری ویلې د دې سره محترم همکارانو نه ربابینه تبلیغ غون کینه دا زمنګ اصلي موسیقي ده نو دا ژوندۍ وساتي او هیوادوان ته پیغام داده چې یو ملتمینه ورکړي یو بل سره مینه وکوي وطن خپل جوړ کړي دا بهرنیان چې راغلي دا مونږ ته هیواد نشي جوړولای تر څو موږ خپل جوړ نکو نو د سولې دعایت لا به کوي تر هغه چې زړه خوشاله یم زه کله کله دا د خونځي زکونکي وګورم دا ماشومان چې بکسې تر شاوي دا وړي ماشومان سپین پړونی په سر تړلي خونځي تروانی زه فکر کوم چې د سولې کوترې په هوا کې دي او وطن مو د خیرازې په تروان ده نو ټول به سره موټه شو او دا هیواد آباد کو چې په ډاډه زړه د هیواد هر کونت لاړ شو مونږ ته خدای ډیر غنی هیواد را کړی ډیر خپل هیواد را کړی خپل خلک دي خو چې د بهرانیانو لاسوهنه نه وای دا وای مداخله نه وای نو دا وطن به ګل ګلزار وای او اوس به ټول سره یو کیږو سو د تبلا بیک وای او سو د تبا خراغاست وای او سو په هیواد کې تامینو تر څو مونږ هغه د ژوند هغه اصلي حقیقت اصلی حقیقت او اصلی هغه ته ورسیږو سیر ته ورسیږو مسیر ته ورسیږو هغه تایکو او نیکمرغه ژوند امين په دې هیله چې هیواد ته صلح راشي امن راشي خوشحالي راشي دی آزاد آرام او خوشحال افغانستان په هیله د خبرونه پای کې زود زریالي ګل نه یو ټپې ورو زمونږ د خدای په امانی خو تاسو د ملټل نور خبرونه یاد مه باسي بس مخ مخ چرا شیرا ته خان دی غله غله چې زګر من تخله پخپلې مې بابا شمس لالا